Hello students, Assalamu alaikum. په نننۍ لیکچر کې به موږ 3.6 سولو کوو. 3.6 کې کوېسچن نمبر فرست دی simplify with the help of log یعنی لاګریتم په مدد سره د کوېسچن سولو کول غواړي. که چېرته تاسو د 3.6 نه مخکې ایکسرسایز نه کتلی لحاظ هغه وګورئ ځکه چې د هغې کوم رولز او ریګولیشن چې کوم استعمال شوي دي هغه به دلته موږ ډایرکټلی استعمالو ځکه چې زموږ سره د کوېسچن چې دی هغه اوږده دي چې زموږ سره ټایم بچت شي. لہذا شروع کو فرست نمبر کوېسچن چې هغه موږ له دا راکړی دی. اول په سر let x is equal to this thing which is 3.81 multiplied by 43.4 بیا دواړه طرف ته به لاګ واخلو دا به شي log of x is equal to log of 3.81 multiplied by 43.4 او زموږ سره د لاګ رولز دا دي چې کله زموږ سره 2 نمبر په ملټیپلیکیشن کې نو دا دواړه 8 دوته جدا لاګي اپلای شي او په منځ کې پلس راشي دا به شي log of x is equal to log of 3.81 plus log of 43.4 دواړو ته جدا جدا لاګي اپلای شو په منځ کې پلس راغی. دا لاګ به جدا معلوم کو. کریکټریسټیک اول په سر د دې معلومول دي د پوینټ داسې ځای ته وړه غواړي چې د هغې ګس طرف ته زموږ سره صرف یو نان زیرو ډیجټ پاتې شي نو تاسو وګورئ زموږ سره الریډي ګس طرف ته صرف یو نان زیرو ډیجټ دی لحاظه د دې کریکټریسټیک زموږ سره زیرو راغله. او منټیسه فایند کول دپاره به 38 رو کې 1 کالم وګورو لحاظه لاګریتمیک ټیبل به راواخلو او په 38 رو کې به 1 کالم وګورو چې هغه 38 رو کې زموږ سره 1 کالم زموږ سره راځي 5809 منټیسه به برابر شي د 5809 هم سیم د دې کریکټریسټیک اول فایند کول دی. کریکټریسټیک چونکې موږ وایو چې زموږ سره ګس طرف ته یو نان زیرو ډیجټ پاتې شي لحاظه دا یو پوینټ دی خوا کول غواړي لحاظه زموږ سره کریکټریسټیک چې دا هغه 1 شوه. او منټیسه فایند کول دپاره موږ په 43 رو کې 4 نمبر کالم وګورو. 43 رو زموږ سره چونکې دا یو ده او په دې کې موږ 4 نمبر کالم 0 1 2 3 4 چې هغه زموږ سره 6375 دی لحاظه دلته به راشي 6375. نیکسټ به زموږ سره شي log of x is equal to دغه دې نه به یو لاګ جوړ کړو چونکې زموږ سره د دې لاګ ویلیو به راشي کریکټریسټیک 0 به راشي پوینټ به راشي او بیا به منټیسه 5809 به راشي او بیا په منځ کې چونکې پلس ده نو دا به پلس راشي او همدغه شانتې دا لاګ ویلیو چې دا او په سر کریکټریسټیک هغه 1 دی او پلس بیا هم دلته زموږ سره دا ویلیو چې کوم یو ده سوري دلته چې کوم ویلیو دا هغه به سره په پوینټ کې راشي دا به شي 6375 دا دواړه ویلیوګانې به اوس موږ پلس کوو دا به زموږ سره راشي log of x is equal to 9 over 5 چې جمع شي دی نه راځي 14 4 ولګېد 1 کېره شو 7 over 1 8 8 over 0 8 3 over 8 11 1 ولګېد 1 کېره شو 6 over 1 7 7 over 5 12 2 ولګېد او 1 دلته کېره شو 1 and 1 2 او دلته هم زموږ سره 0 دی نو دا به شي 2.2184. اوس نیکسټ زموږ سره دا دی چې دې ته به موږ انټي لاګ اپلای کړو چونکې موږ ته ایکس معلومول دي لحاظه زموږ سره به شي applying anti log on both side نو دا به شي anti log of log of x is equal to په right hand side باندې به هم زموږ سره anti log راشي anti log of 2.2184. نیکسټ به زموږ سره شي دا لاګ او انټي لاګ به کینسل اوټ شي ایکس پر راشي او د دې سیز به موږ انټي لاګ فایند کو. انټي لاګ فایند کول لپاره کریکټریسټیک الریډي زموږ سره دا ګیون ده چې هغه زموږ سره دا کریکټریسټیک د پوینټ نه ګس طرف ته په انټي لاګ کې هغه زموږ سره 2 ده او منټیسه فایند کول لپاره به موږ په انټي لاګ ټیبل کې په 0.21 کې 8 رو وګورو. دا زموږ سره انټي لاګ ټیبل دی چې په دې کې 0.21 کې 8 کالم چې 8 کم رو چې زموږ سره راځي هغه 1652 راځي او بیا په 4 ډیفرنس کالم باندې موږ وګورو نو 4 ډیفرنس کالم کې زموږ سره ویلیو دا 2 نو دا ویلیو به د سره پلس شي 1652 سره چې 2 پلس شي نو 1654 به شي دا به شي 1654 لحاظه x is equal to دغه 1654 به راواخلو چونکې د انټي لاګ ویلیو موږ داسې معلومو کریکټریسټیک زموږ سره 2 ده لحاظه یو پوینټ په پرېږده بیا به پوینټ په دې ځای کې ولګوئ بیا کریکټریسټیک ته وګورئ که چېرته دا پلس 2 وي نو ښی طرف ته 2 انسې راوړل غواړي لحاظه 1
او 2 دوه هندسې راغله د دې نه به د x ویلیو زموږ سره راشي 165.4 which is the answer of this thing. next part زموږ سره دا راکړی دی اول په سر به دې ته x وایو بیا به دواړه سایډ ته لاګ واخلو دلته زه ډایرکټلی کوم دا به زموږ سره شي log of x is equal to د ټول ته به لاګ اپلای شي دا به شي log of 73.42 multiplied by 0.00462 multiplied by 0.5143 بیا به هر یو ته جدا جدا لاګ اپلای کوو چونکې یو ټول یو بل سره په ضرب کې دي لہذا کم چې د logarithmic لا ده ملټیپلیکیشن چې دا پلس ته کنورټ کوو دا به زموږ سره شي log of x is equal to اولنی ته به هم لاګ اپلای شي دا به شي log of 73.42 بیا پلس سیکنډ ته هم لاګ اپلای شي دا به شي log of 0.00462 بیا پلس log of 0.5143 بیا به هر یو جدا جدا لاګ معلوم کو دنه کریکټریسټک فایند کول لیک کریکټریسټک دا پوینټ دا چې زه ته وړه غواړي چې ګس طرف ته نه زیرو ډیر پاتشي لہذا صرف یو یې سره وړه غواړي نو کریکټریسټک 1 شو منټیسا فایند کول د پاره به 73 رو کې 4 نمبر کالم وګورو نو زموږ سره 73 رو کې 4 نمبر کالم چې زموږ سره راځي دا د 73 رو او 4 نمبر کالم زموږ سره 8651 8657 راځي او په 2 ډیفرنس کالم کې زموږ سره چون کې دلته 1 دی لہذا د 8657 سره به 1 پلس شي نو 8658 پشي 8658 همدغه شانتي د سیکنډ لاګ به معلوم کو بیا بدل تاول بسر کریکټریسټک راشي کریکټریسټک کې تاسو ته ما ویلي چې پوینټ موږ داسې انسي ته ویسو چې ګس تر یو نه زیرو ډیجیټ پاتې شي لہذا دې زره راوړ غواړي سو انسي ډسپلی شو درې انسي لہذا دغه کریکټریسټک چې دغه زموږ سره ماینس شو بیا منټیسا فایند کول لپاره به موږ په 46 کې 2 وګورو نو 46 رو چې دی هغه زموږ سره 2 نمبر ډیفرنس کالم چې دا 6646 دی لہذا دا به شي 6646 نیکسٹ به موږ فایند کو د دې کې چونکې پوینټ زموږ سره صرف یو انسا ګستر خې طرف ته راوړ غواړي نو کریکټریسټک چې دا زموږ سره -1 ده او منټیسا به موږ فایند کو نو منټیسا زموږ سره راځي په 51 رو کې 4 نمبر کالم نو 51 رو کې موږ 4 نمبر کالم وګورو دا زموږ سره 51 رو دا 4 نمبر کالم زموږ سره 7110 دی او ډیفرنس کالم په کې زموږ سره 3 دی نو په ډیفرنس کالم باندې 3 باندې زموږ سره 2 ویلیو دا لہذا 3 ویلیو دا زموږ سره به ویلیو راشي 7110 او پلس 3 نو دا به زموږ سره راشي 7113 بیا به دا زموږ سره راشي چې log of x is equal to the total values چې دی هغه simplified form ته راوړو دا به زموږ سره راشي characteristic 1 point بیا منټیسا دا به شي 8658 بیا دلته چونکې زموږ سره کریکټریسټک ماینس تا نو دا به شي -3 او بیا پلس دا منټیسا همیشه زموږ سره پازیټیو وي نو دا به زموږ سره شي 0.6646 او بیا دلته هم چونکې زموږ سره منټیسا ماینس تا او کریکټریسټک چې کریکټریسټک ماینس تا او منټیسا چې دا پلس تا دا به شي پلس 0.7113 نیکسٹ په موږ داسې وکړو چې د کې موږ چونکې دا +1 دی او دلته تاسو کته شي -3 او -1 دی دا چونکې زموږ سره نیگیټیو دی باقي ټول پلس دي دا به جمع کو دینه زموږ سره ګوره دا ویلیو او دا ویلیو دا درې زموږ سره پلس دي دا ټول به جمع کو دینه به زموږ سره راشي 3.2417 او بیا دلته -3 او -4 د دینه زموږ سره راځي -3 او -1 د دینه -4 راځي لہذا نیکسٹ موږ داسې کولای شو دا 3 دینه جدا کو 3 plus 0.2417 minus 4 بیا -4 او plus 3 د دې نه زموږ سره چونکې راځي دا به زموږ سره شي log of x is equal to -4 او plus 3 نه زموږ سره -1 راځي او plus د کوم منټیسا چې دلته کوم راغلي دا 0.2417 دا به راشي then log of x چونکې کریکټریسټک موږ already ډایرکټ لګاو دلته right to the left of decimal دا به شي -1.2417 بیا دوانه طرف ته به انټي لاګ اپلای کو لاګ او انټي لاګ به کینسل اوټ شي په لیفټ هاند سایډ باندې دلته به x راشي او په رائټ هاند سایډ باندې زموږ سره صرف انټي لاګ پاتې شي نو انټي لاګ اف -1.2417
بیا بشي next x is equal to anti log باول بسر د ډیفاین کو چونکی کریکټریسټک الریډي د پوینټ نه لیفت طرف ته چې کوم نمبر هغه وی هغه -1 ده او منټیسا فایند کول د لپاره په انټي لاګ کې 0.24 کې 1 کالم وګورو په 0.24 کې چې کله مونږه 1 کالم وګورو هغه زموږ سره دی 1742 او بیا په ډیفرنس کالم 7 کې زموږ سره ویلیو دا 3 نو لہذا دا دوانه بجمع شي 1742 او 3 بجمع شي د نمبر شي 1745 دا به زموږ سره شي 1745 which further is equal to چونکه دغه منګه x معلومه نو x په زموږ سره برابر شي دغه ویلیو کم چې منټي سره راغلی دا 1745 دا برابر شي او پوینټ موږ همیشه اولنې نمبر پریدو بیا دا ځای لګاو خو چونکه کریکټریسټک زموږ سره -1 ده لہذا دا پوینټ په یو حصہ ګس طرف ته راشي نو دا به شي x is equal to 0.1745 which is the answer